د نړۍ له هیوادونو سره بلد شئ. مغولستان یا هم منګولیا، دغه هیواد په وچې پورې تړلی او په ختیځې آسیا کې پروت هیواد دی. پلازمینه یې اولان باتور ښار دی. د منګولیا کلمه د منګول کلمې څخه اخیستل شوې ده او د لیا وروستاړی د ځمکې معنا ورکوي. د منګول کلمه بیا د آبادی آسماني اور معنا ورکوي. لرغونپوهانو لیکلي دي چې له نن څخه 150,000 کاله وړاندې انسانانو منګولیا کې ژوند کړی. د انساني ژوند بل پرمختللی تمدن 40,000 کاله وړاندې منګولیا کې پیل شوی. حکومت او سیاست: د منګولیا د حکومت ډول نیمه ولسمشریز دی. نیمه ولسمشریز په دې معنا چې هم ولسمشر او هم لومړی وزیر شتون لري. دغه ډول حکومت کې ولسمشر د خلکو په رایو د یوې ځانګړې مودې لپاره ټاکل کیږي. لومړی وزیر د ولسمشر لخوا ټاکل کیږي، خو بیا کابینه د ولسمشر په منظورۍ د لومړي وزیر له لوري جوړیږي. د اساسي قانون اړوند منګولیا ګڼیز ګوندي سیستم لري. د منګولیا د خلکو یا منګولین پیپلز پارټي او دیموکرات ګوند یې دوه مخکښ ګوندونه دي. منګولیا د نړۍ د نورو هیوادونو په پرتله له خپلو دوه ګاونډیانو چین او روسیه سره نږدې او اوږدې اړیکې لري. له چین او روسیه سره د منګولیا راکړه ورکړه 90% ده. دغه هیواد د نړۍ له 138 هیوادونو او همدا ډول فلسطین سره سیاسي او ډیپلوماټیکي اړیکې پالي. منګولیا او افغانستان له تیر سره سیاسي اړیکې درلودې، خو په 2014 میلادي کال کې منګولیا خپل تړل شوی سفارت کابل کې بیا پرانیست. وګړي او پراخوالی: منګولیا 1.5 میلیونه کیلومتر مربع پراخوالی لري او د خاورې پر اساس د نړۍ 13 تر ټولو ستر هیواد دی. د پراخوالی په پرتله د منګولیا د وګړو شمیر ډیر کم دی. منګولیا څه د پاسه 3 میلیونه وګړي لري او د نړۍ د کوچنیو هیوادونو په ډله کې دی. د وګړو پر اساس منګولیا د نړۍ 134 درجه هیواد حساب شوی. د منګولیا اکثریت وګړي بودایی دي. ورپسې 80% یې بیدینه او د مسلمانانو سلنه یې 3 ته رسیږي. په قومي جوړښت کې مغول قوم 94% دی. مغولیان د نړۍ په کچه نږدې 10 میلیونه قوم دی چې تر ټولو ډیر یې چین او بیا اکثریت یې منګولیا کې میشت دي. د 12 میلادي پیړۍ ستر یرغلګر چنګیز خان هم په قوم مغول و. پوځي ځواک: منګولیا اوسمهال 15,000 تیار سوی پوځ او تر 500,000 ساتل شوی پوځي انساني ځواک لري. دغه هیواد د امریکا لخوا پر عراق د یرغل ملاتړ وکړ او هغه مهال یې نږدې 1,000 پوځیان عراق ته لیږلي وو. د نړۍ په سطحه د منګولیا پوځ 105 ځای لري. دغه هیواد 210 میلیونه امریکایي ډالر هر کال پر خپل پوځ مصرفوي. د منګولیا په اړه 15 نویل شوې خبرې: لومړی، د منګولیا د خلکو په اړه ویل کیږي چې میلمه پاله دي. هغه خلک چې د غرونو په لمنو کې اوسیږي هر وخت د ګرځندویا د میلمه پالنې شیبې پالي. دوهم، چنګیز خان د منګولیا خلکو ته د درناوي وړ دی او د منګولیا د بنسټګر په توګه یې پیژني. دریم، لرغون پیژندونکي وایي چې یو وخت منګولیا د ډایناسورانو هیواد هم و. څلورم، د شمالي کوریا او منګولیا وګړي سره تاریخي تړنې لري. پنځم او وروستی، د دویمې نړیوالې جګړې پر مهال دغه هیواد خپلواک و.